बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम ज़मा خویندو لوریانو. نن زه د نیمبو اچار جوړوم. دې دپاره ما 1 کیلو نیمبوان واخیسته. د نیمبوان نه ما د چړي په څوکه باندې دا ګټکي تېویستې چې دا تراخه وي. دې دپاره ما اخیستي دي 2 چمچه زیره، 3 چمچه وچه دڼیا، 4 چمچ کاغه سونف، دا 8 دانې سره مرچکي، 1 چمچ سرکه، 2 چمچه پیلی سرسو، 1 چمچ کالی سرسو او 1 چمچ میتھی دانه. دا دیګي مرچکي 1 چمچ، دا وانزه کلونجي 1 چمچ دې کنه، وانزه تور وانزه کلونجي دا وړکول نه دي، دا بیا ترخه شي، دا ورکې بیا ثابت اچول دي چې کله موږ 3 ورځې پس اچوو. دا ټولې مسالې چې څونه مې وخولې دا به موږ فرای کړو لږ، بیا به دا موږ جوسر کې یو کش به ورکوو، زیاتې بیا نه هغه کوو، او دې کې به ګوتې وهئ چې پته لګي چې ونه سوځي. دې نه ټوله نمي خشکه شوه، خوشبويي پرېښو، سټوپ مې بند کړو. دا چې یخه شي دې نه پس به بیا موږ ولې یو کش ورکوو بس. دو چمچه مې کورکمان واچولو، 4 چمچه مې واچوله مالګه. چې دا ورکې حل شي به 3 ورځې پنور، دا 3 ورځې به پنور پراته وي. دې نه پس به موږ ورکې بیا مسالې اچوو. دې کې اوس ما 15 چمچه چینی اډ کړ. که چېرې تاسو خوږلوړی نه خورئ نو ورکې بیا چیني مه اچوئ. دا تاسو ته چې ما ویلي چې د نیمبو اچار ما جوړ کړو نو د دې نن پوره 4 ورځې شوې، مسالې مې هم خولې وي. دا مونږ اوس ورکې اچو میده شوې. اوس په دې به سر بند کړو. دا به دا سوچ وکړو چې دا مکس شي. دا پکې ما مکس کا، دا به یو شپه به پرته وي، سبا به ورکې انشاءالله مونږ تیل ګرم کړي دي، هغه یخ به شي، سار به ورکې واچ. دا مساله به دې سره لږه وپړسېږي او د نیمبوانو کې به ورسره هغه شي مکس شي او ترسکون به شي. چې ورکې اوس تیل واچوو نو دا به دانه دانه بیله شي مساله، او بیا بیا هغه رنګې خوند لري. نیمبو زموږ اچار تیار شو. یو شپه یو ورځم پکې مساله برابره شوه، جذب شوه. اوس پکې موږ اچو تیل. لږه به اوس د دې کې سرکه واچومه. دا دې کې تیل دننه بس، ډېر ښایسته اچار ماشاءالله جوړ. خو بیا به هم 10 ورځې یا ته علي چې نور هم نرم شي. هسې اوس هم د خوراک قابل شو. دې کې به زه د قهوې نیمه پیاله سرکه واچوم چې سرکې سره دا بیا خرابېږي نه. سرکه وانه چوي نو بیا ورته شینکې لګي، چړیش لګي، خرابېږي. اچار ماشاءالله ډېر ښایسته تیار شو. انشاءالله ټرای وکړئ، ډېر زبردست دی. او چې ستاسو خوښ شو نو ما لایک کړئ، شیر کړئ، سبسکرایب کړئ. ستاسو ډېره ډېره مننه. د الله په امان.